یو هجوم دی بلا شور دی په دې ښار کې یو هجوم دی بلا شور دی په دې ښار کې د غرض لوګی راخور دی په دې ښار کې د ورځې پې ډاکه د شپې ډاکه وي د بېڅوکه سړي کور دی په دې ښار کې د حالاتو ورد وکړو دومره پوه شو ژوند ماتم دی ژوند پیغور دی په دې ښار کې مننه د حالاتو ورد مې وکړو دومره پوه شوم ژوند ماتم دی ژوند پیغور دی په دې ښار کې اذیت د غلامۍ دومره سیوا شو هر زنده لایق د ګور دی په دې ښار کې ډېره زیاته مننه کوم د کاشف بی چې ښایسته کلامونه صدر صاحب د دعاګانو پاس کې پروت یم ګناه کوم په میکده کې پروت یم د ښکلو ښکلو ذکر نه کوم زه د خپل ذات په دایره کې پروت یم د ښکلو ښکلو ذکر نه کوم زه د خپل ذات په دایره کې پروت یم وجود یې نشته خو مین یم پې اوس په یو داسې عقیده کې پروت یم خاکي جان صاحب ته خواست دی چې هغه د خپلو خیالاتو اختصار په ښایسته ټکو کې وکړي جان ډېره مننه کوم د دغه ملګرو او خصوصا د وطن صاحب او د دریاب صاحب چې دونه ښه پروګرام او یو شیبه ټیم یې موږ له راکړه او موږ ته یې پکې هم بلنه وکړله ډېره مننه کوم الله هم خوشحاله ساته د هر څه نه مخکې به یو شعر وویمه چې د کاټن جوړه په ګونجې ښایسته ښکاري د کاټن جوړه په ګونجې ښایسته ښکاري څومره ښه ښکاري د یار په شونډه زخه مننه دغه شعرونه به وویمه د کلام نه مخکې چې کاږه یې راته وکاته کاږه رانه روان شو کاږه یې راته وکاته کاږه رانه روان شو نن داسې اشنا وکړله دا په چپه خوله په سترګو کې مو وکته نور هېڅ مو سره ونه وي موږ ډېره سره وکړه د خندا په چپه خوله په یو نظر کتو کې مو د دوو میونو زړونو سلویه سره وکړله سودا په چپه خوله او پرون یې راته وویل سبا به یې درله درکم نن بیا یې راته وویل سبا په چپه خوله مننه پرون یې راته وویل سبا به یې درله درکم نن بیا یې راته وویل سبا په چپه خوله رقیب چې سره ولیدو غوغا یې کړله جوړه ادبار یې هڼونه کړه زما په چپه خوله او ادیله مې چې کم وخت کې لاسونه کې منډل بلها یې راته وکړله دعا په چپه خوله مننه ادیله مې چې کم وخت کې لاسونه کې منډل بلها یې راته وکړله دعا په چپه خوله پخپو کې ورله ټیټ شوم نور هېڅ مې ورته نه وي بېبې مې ورضا مې کړه رضا په چپه خوله مننه پخپو کې ورله ټیټ شوم نور هېڅ مې ورته ونه وي بېبې مې ورضا مې کړه رضا په چپه خوله د خاکو نه جوړ شوی خاکو سره خاک شو د خاکو نه جوړ شوی و د خاکو سره خاک شو خاکي بس رانه واخیستو الله په چپه خوله مننه او دغه د غزل مطلارز ده چې د ټولو یې د مینې اندازه واخیسته ولاړه د ټولو یې د مینې اندازه واخیسته ولاړه د ټولو یې د مینې اندازه واخیسته ولاړه زمانه یې د لاسه آینه واخیسته ولاړه او یو خال یې د رنجو د روزو منځ کې ووهلې یو خال یې د رنجو د روزو منځ کې ووهلې د ځان سره یې لږه د اندازه واخیسته ولاړه مننه په ګرد رقیبانو کې زما قسمت ته ګوره په ګرد رقیبانو کې زما قسمت ته ګوره زما یې ښه په جار باندې نامه واخیسته ولاړه مننه په ګرد رقیبانو کې زما قسمت ته ګوره زما یې ښه په جار باندې نامه واخیسته ولاړه او د کلي په کوڅه کې مو دوه درې خبرې وشوې د کلي په کوڅه کې مو دوه درې خبرې وشوې سبا له د راتلو مې تې واده واخیسته ولاړه او د کور کلي خبره وه بجاز هم کلیوالو د کور کلي خبره وه بجاز هم کلیوالو بجاز نه یې زما په نوم جوړه واخیسته ولاړه مننه د کور کلي خبره وه د کور کلي خبره وه بجاز هم کلیوالو بجاز نه یې زما په نوم جوړه واخیسته ولاړه او خبر چې ناڅاپي شوه د ملګرې د واده نه
خبر چې ناڅاپي شوه د ملګري د واده نه د بکس نه یې نوي لوپټه واخیسته لاړه او زه پوه شوم کار وکړه اقرار یې راته وکړه زه پوه نه شوم کار وکړه اقرار یې راته وکړه زما نه یې د ګوتې نه ګوتمه واخیسته مننه زه پوه نه شوم اقرار وکړه انکار یې راته وکړه زما نه یې د ګوتې نه ګوتمه واخیسته ولاړه او ما ولیده روانه وه ګلونه یې ټولول خاکینه یې د سرو ګلو غونچه واخیسته ولاړه ډېره مننه د وخت راکولو او د داد راکولو مو یو نړۍ مننه